لكم فكروا سمي جيتو ستايل يدينا مخكم اللايك فيديو كي بس ما كان يقول تكرار فيسبوك بيج عليكي لايف رغلي وبدأت لكي سيجنال المشتا ابو يدن تريب تي ماس باباتا ومو يبدي مكارا ونيو جابي كي جابي ديم سرا جابي ديم سرا ونيو توسر ومو يجي كل ده ايوا ريكوردين فيديو جلو دغسي و بيل بيل دو كي تا بيل بيل كي دو جيكو يا راسو توسر ومو يجي كل ده ابو يغاكو جابي ديم نه پدې پاړ کې مخ کې وبوبې دي اوس وطن ټولې چې کوم ده وچې دي وب نشته ده او دې پاړ سره چې کوم ده دلته او چې دا کوم چې کوم ده دلته ده د کوډو پر کړل مخ کې پدې پاړ کې ګوډي چې وګوس پدې کوم ولې ما دې دا مخ کې پدې پاړ کې وګوري وروړو چې کوم ده دلته ستا روړي یو تاسو نن کوم بلټ تړلې اسنا چې رسوونه ورسیږي نه بلټ نه تړلې ها دا زاز زاز کاو زړه روان جی ګاب شپ لاګي به خیر سره ډیره زبردست ویډیو به تاسو ته جوړو امید لرم چې ویډیو به تاسو فاجا شي و سره اوسې ورټی کانال فیسبوک پیج اې ډی باندې او یوټیوب کې تاسو یې ویډیو غوڼه کده شي
مجلس ټیم کې موږ چرات پکټه ته رولو لنی جوړ شو دغه مخامخ چرات دې مګی کې دې ام سي دغه پکټه دا ډیرو منګرو ها ډیرو منګرو چې کوم ده نو ما ورې دې وی چرات د سیمټ بازار وو دوه نو هغه ته چې کوم ده مو یاده غلې پکټه نن شیو بارو بار و ان شاء الله چې بیا چې ته مو کامی راوشي نو تاسو به خیر سره مو بیا دې فکر ته به نن هم مرسو اجازه په خود او دې خیر سره غوینه دا فکر دې چرک سیم فکر دې را لوي فکر دې او دا ته کې مو یو ریدلې دې چې دې بزنس سیستم خپل دا غړل دې فکر ولا دې کله ته چې کوم دې بجلی ورکړي بلدی پیژن غالو ټوکو ها نو بازارغه دا چرات سیمټ فکټری ووم د پښو شه دا ورکا یو د پلان ورا و صحیح دی کوم راغټ ته موږ تیر دي د بجلی پوسو دا نو شار ته نه جوړ د پنجم درو بجلی خبر چې 48000 دی وکاسو نه دی فکټری دی په څه نه تیر دی چرات سیمټ فکټری دی کې دا اوس ورغوري ا اګیټ باب نشته ته وټلې اوس راځي په کوم کې او دا بل څه کې ته خپل ګوډه ورته نه شي یو صرف ډرایور نه نه شي چې څه دې نه ورته نه نه شي وټ مشهور وټه پاکستان کې مشهور دی ټرولي ته نه راوړم ته یا دې کم اس کم پای سپیډر نه او دې کم اس کم یزو سوا پلیرا کومه لار ده تاسو یو لار ته تاسو دا دې خپل وټلې دي تاسو دا ویډیو ګورئ مو یا په پیج اړه زما کله کوټی کلان په یو چینل نه خو خاطر ته دی لکه په سیب کې دی دا د دې مو یو ټریټ ته چې دا فکسیا دا د کری مو تر هغه دي چې لو ورا او وای وای نو په خپل چې دی او دا نو کو تورو په مو تر په لا کانتا دا ګوره ته دی گاڑی دی وزی سیمٹ ہونا ڈاک شو تو گاڑی وہ تو ٹرولی چرات سیمٹ فیکٹری ایک سیٹ تھا روشن خلو یې د وکالا چرات سیم فکټری دغه فکټری دا امید لرم چې تاسو به مو یو ویډیو خوښوي په زما کله کوټی بنان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې مزید به تاسو مو یو نوري ویډیو باندې کوم څه سره اوسئ اسویا چې کوم دې دې فکر روټ نه راووتو دې پلا اوس وځو دې خیر سره پاس بابا طرف ته ډېر چتو چتو ګرونه دي فور دا فرست ټایم یو روان یو په دې لارې دې نه مخکې نور غلي او تاسو په خبر ہے
ها مو یو اوس شي فکر دي روان یو دي خیر اترا او د تنا شورت لیر او دي ما په بازار ته په خور کې روه تو اوس په اوس سیگنل اوس څه سودات نشته انټرنیټ موږ ویډیو ریکارډینګ کوو د ماز بابا ده او خلک ورته روسي په ګوډو کې په موټر سایکلو ګیر چوپی رای دوګا ده نه دغسې سیندري پرته ده ان شاء الله خیر صاحب مور ډیر خوښ وزه فرست ټایم رول مو پیله زاد رول مو ډیر مزه یو کله یاره او ډیر زبردست لنګار دی مې لنګار دی لنګار دی او ډیر زبر غرونو کې پروت دی ډیر مزه کیرا او خالد ډیر ګوډی رغلی دی خالد خپل دې پلا رغلی دی روړه لگا مجمر وړه دو شې دی دو دو مزور دی موټر خلاص او سمات پکې دی او شي غلنګ یی تو د زه زم جی کنه پدی واجم خوشو چې لنګار پکې دی لنګار دی ولې تو کور پکې وځي ني ټیم چې لکه مثال وځي کې کان هوا ہے نه تو کور پکې وځي ای ډی ایم پکې ډیر لکه تعلق مالوک سیوا دی ریډیم پکې ډیر تعلق مالوک سیوا دی او ډیر مزه کی کښه دلبور دی او کاپټن سره دی هغه سم غسمې چې مې روډ سې ډوډر زبردست مزه او بس دا دی روډ سې دی دلبور دا کښه دا شکر مو دی وی پښمې دا دی خټکو یو ډیر لوی مو دی نه کړي او ری او مسجد مو پکې دوه درو واستو بل خپل مو راو مسجد خو یې زب خوشحال ډیر ما دا جوړې دی لنګر ته خوشحال دی نو لنګر ته خو چې ته بلی ډیر نه وکنه او فرست ټایم دی او چې ما ځای وکړ او کوم دی کپتان دغه دی کاټ کې اله غوې لو ورو ورو د استرې جوړې سنگاپور دے ڈی ایم دے دینو شربتی مسجد بل بابا چکارو لا بری لا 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 ل
ها دا مو یې جګوم ده اوس ماز بابا یې نه جګوم ده هغه ته زیرات تر نه نه تو دی کې جګوم ده پیسی ورا چی دا خود دوا کبر دی بای نه دی دلتا دیکل کردی دی جنو چار دا شهید حضرت شیخ جابر صاحب نزار ابن مسق بابا تاریخ شهادت 958 هجری شهید حضرت شیخ جابر صاحب و مالا ابن مسعود بابا تاریخ شهادت خان کدی دینوں دے حضرت شیخ جابر صاحب رحمت اللہ علیہ زڑے خوش ہو چھم در مزے ہو گئے اور باقی چھ در زبردست دے خاموشی دے بکی او بس دے ملک روٹی رڈی رمی رو بونی چھ دے لیکن دو زینہ مونو گلی دے اور مو شوک مو مگون و مگون تا چکار مکار کرنے کا لسڑے وزگار شی بعد ملکون فون مسکار کنو مو سر راو شو چکار مو اولو در مزای ہو گلے زڑیر سور کیما کانا مو اولو جو کانا خیز برداستا او دا دی اگو لکا بس روزی دی دا یا خیز خبرون دی او بس اللہ دی چول ممیل مسلمان ہو بشی سرا دیم کنے چول خاجی بس دی رات نو سویو رونگی شو دی خیر اترا بابا تا مخکی چې کوم دی حسن غفور دی او دینو دی دلته کې موږ سره مسجد هم دی په بایک باندې ناست دی موږ خپل چکار ووهلو اوس به دې خیر سره سو خلک شي خیا پکې یو خلک ورته رسو مخکې به سوګه نور په ښځو ته خلک روان